اللہ فرمائی چے اے اغا کسانو چے تاسو ایمان روڑے دے کتب علیکم الصیام پر شوی دا پتاسو باندے روجا کما کتب علی الذین من قبلکم لک سنگ چ فرشو و پا اغا خلق باندے چ کم تاسو نہ مخ کی تیر شو نوروجا پا تمام امتونو باندے فرض وا دار چا دا شان مناسب روجا عزیزانو یواز خوراک سکاک نا خلے بندولو تنوی روجا با دارشی نیسی دستر گوبم روجائی غلط کار تب پکی نگو رہی دا غوگونو بم روجائی غلط خبری با پکی نا آو رہی دا خپو بم روجائی غلط زینو تب پکی نزائی دا لاسونو بم روجائی غلط سیزونو تب اینا چائی روجہ یوازے خوراک سکاک نہ زان بندولو تنوئی روجہ دا دے ٹولو سیزونو نامہ دا باز ائمہ تردی پوری لکری دی چی کچا پا روجہ کے غیبت اکڑو پردی بدی او ایلے د خپل مفادو د پارا نو پدی رو جمع دی خلابا ام چی دے پا غلط شی باندے نا استعمال ہے جب ابا پا غلط شی باندے نا استعمال ہے دا احتیاط بم کوئی دے روجی میاش دیتا رمضان وی رمز پا عربی لغت کے سوزولو تا وی یو شے چی بل شے سوزی دیتا رمز وی علماء لکی چی پدے نام میاش باندے اللہ پاک رمضان نام زکی خیدا چی کدے میاشت کے سڑی دا ایمان پا تقاضا باندے روجے ہونی وی نو دا یول اسو میاشتو گناہون چی دی اگر ٹول پدے باندے خوص وزی نو اللہ پاک دے مونگا و تاسو تولو تا توفیق را کی چھے دارو جے پا خی احتیاط سرونی سو سنگا چھے رو جا فرض دا دا سی پینزو وقت منزم فرض دے سنگا چھے رو جا فرض دا دا سی چھے پیسے ور سرائی حجم فرض دے رو جا فرض دا دا سی چھے پیسے ور سرائی زکاتم فرض دے روجہ فرض دا دا سچے بل سڑے دی اولی دو او دا روجہ ماتی او دا پیشمانی درکی نلگی نو آغی سر امدادم فرض دے دواو رہے کپا یو محلکی یو کور
دشمنی روجه ونیوه. یو کور الله به کې دا ټوله محله جهنم ته لیږي. که په روژه کې یو غریب روژه ماتی نه و او په تا ته پته ولګېده او د هغه روژه ماتی نشته او تا ولې د روژه ماتی بندوبست ونه کړو، الله به په ټوله محله جهنم ته بوځي. او دې ته نه وایي چې روژه مونیو او راشي د شپې افیس پسې ودرېږي او صاحب افیس هم چې دی کوزو پاس کېږي او غرړې څه چل دی ختم شو، ختمونه نفله دی. دې وجه نه سوچ وکړي روژه د الله تعالی یو داسې عبادت دی، داسې چې په هر عبادت کې ریا راتلی شي، په حج کې ریا راتلی شي چې خلک راته اتی صاحب وایي، په مونځ کې ریا راتلی شي چې خلک راته بزرګ جمیل وایي، په زکات کې ریا راتلی شي چې خلک راته خسی صاحب وایي، هر عبادت کې ریا راتلی شي. روژه واحد عبادت دی چې ریا پکې نشي راتلی. کتی پټه وخورم چاته پته به نه لګي. نو واحد عبادت په ټولو عباداتو کې روژه ده چې دې کې ریا نه راځي. نو د دې نورو ګناهونو منحیاتو نه به پکې ځان ساتئ. عزیزانو یو ټکی بل واور، تاسو مونږ ټول غریب خلک یو. یو غریب مزدور کار لا چې د کلی خان روټۍ وکي، ا مزدور به څوک په جامو کې راځي کی چې خان ورته روټۍ وکي او راوی غواړي، ا مزدور به څوک؟ نواب ورته وکي. د ملک بادشاہ یو غریب ته روټۍ وکي، الله. اورنگزیب بادشاہ او د خپل ملک وزیر اعظم ته د لیچی یو سو دانې داسې په دې خپل لاس ورکړي، چې ورکړي نا وزیر اعظم سبالا ټول رعیت ته روټۍ وکړه چې په ما پرون الله ډېره لویه مهرباني کړې ده. څه وی؟ بادشاه ماله په خپل لاس د لیچي دانې راکړې. چرته زه او چرته د بادشاه لاس، کہاں میں کہاں یا نگہت گل نسیم صبح تیری مہربانی. ما ته بادشاہ په خپل لاس د لیچی دانې راکړي. د دنیا یو وزیر د بادشاہ په لاس ټول رعیت تر اوټۍ کوي. د قیامت په ورځ د نیکو تقسیم چې کیږي، نو هره نیکی به نیکی کوونکي ته د ملیکو په لاس ورکړلې کیږي. واحد عبادت چې دی هغه روژه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله وی، حدیث قدسی دی، الله وی چې الصوم لی وانا اجزی به، روژه زما ده او د دې جزا به زه په خپل لاس ورکوم. نو تاسو ته به د دغې روژې ثواب د الله په لاس ملاوي. یا الله چې د الله لاس به څنګه وي؟ یو روایت دا دی چې اصوم لی وانا اجزا به، روژه زما ده او د روژې په بدل کې به روژه دار ته زه ورکړلی کېږم. الله وی ته روژې په بدل کې به
روجدار تا زور کر لے کے گم یعنی زبد روجدار شم پدی لنڈائی بوچھے روجہ باندھے اللہ بستا شی اسی وے ماں یو طرف تا زمونگ دے عبادات تا گورا زمونگ دے کمزورے تا گورا او بل طرف تا دا اللہ دے فضل او دے رحمتون او نعمتون تا گورا یو اردر تا گو مزیدانو کدا وو رہی نن سبا ہو رو جماعت کی دپارا اے خلق و سس نخری جوڑی کری پخپل علاقی کی جو کمزے اسے گئی دا کوشش بکوائے چے اسے نا چے درو جماعتی وقتی او دا چارو جماعتی نہیں یا با تباشی غرق بشی پخپل علاقی کے بدا سروے کا وی چی اسے نا چی سوک بے پیشمنی پاتی نیش سوک بے چیو پاتی نیش نتبوے چی منگزان لچی سکڑی ابا بلا ورکو سڑی رہتا بل اور سکڑی ہے وہ بل اور گڑی بچیا سکڑی تو گٹا وہ بدی پکڑی ہے ٹیپر بدی پکے چوری چٹنی مٹی میں دیکھ دے سزان لسکڑی تو خدا قسم حضرت علی اور بی بی فاطمہ قسم پڑو امام حسن اور حسین نہ جوڑو جی اللہ کدا دوڑا جوڑ شو نمونگ بدرے روجے تا دا پارا اونیس نا دوارا خدای جوڑ کر دوارا روجہ اونی وا جی روجہ اونی وا جی ما خام شو دروازہ کی آواز شو تو حضرت علی دا روجہ ما تیس قجوری مجوری و ستوان دا برابر کری دروازہ کی آواز شو چے یتیمانیو مسکنانیو واللہ کم در اٹھائے درک لگی ادوارو چه زن لسه بندو بس کرده وغا طولو چت کو غیله بار ورد تا چه آغا نگه بی او کی مولا بی او کی یا بی پیر سی بو کی یا بی گیرور سی بو کی یا بی اتی سی بو کی دا چه مور بی او کی زبا دسی او کم سبال بیارو جگر بناهارا چه بیارو جگر چه ماخامی بیا سه قجور قجوری وغیره تیاری کلی بیا دروازه که آوازه شو چه یتیمانیو در اوٹای درک ابن لگی بیا حضرت علی عرصو جد کو باره وقت بی بی فاطمه مورت دا سنوی چه دا سکه مونگ بنا خرو نا فاطمه واکنه خاتون جنت واکنه مونگ بنا دیخ پلو نمبر سرائے میں خیچے ساتھ لی دی پا کورونو کی دی تا بدا سے اوکا ہی تا سو پیمان ہوئے زبے اوکم تا سو بے اوکے پا درے مورز بیار ہو جاشوا چی بیار ہو جاشوا چی بیا ما خام تیارے ہو کو بیا دروازہ کی آواز شو چی اسیرانیو در اٹھائے درہ کم نے لگی بیار سو جت کو رہے قرآن را گئے یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شره مستطیرا ویطعمون الطعام علی حبه مسکینا ویتیما واسیرا قرآن را دا پا وفای پا نظر ولی اکڑا
چې دا هغه ورځ نه یریده چې په کومه ورځ به شر به په ټوله دنیا خپور او بیا روټۍ وخورله په چا په مسکینانو یتیمانو اسیرانو باندې او بیا ورته وایي څه انما نطعمکم لوجه الله روټۍ خدای دپاره در باندې وخورله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا بدل در نه غواړو نه شکریا در نه غواړو خدای د پاره در باندې نفلی روزو کې حضرت علی او د بی بی فاطمی ایمان ګورا اوس فرضی روزه د عزیزانو په علاقه کې بدا سر وی ګوي څوک بې چایو پاتې نشي څوک بیرو جماعتی پاتې نشي څوک بې پښمنی پاتې نشي کینې ټوله علاقه به بیا الله ونیسي بیا الله ته وګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله فرمایي چې ولا خلوف فم صائم اطیب عند الله من مسک دروجدار سړی د خلې وګمه چې کومه ده د لوګې نه چې په کوم خله کې وګمه پیدا شي الله وی دا وګمه ما باندې د مشک او د عنبرو نه مخه لګي ما تاسو ته دا خبره کړې وه چې اصوم لی وانا اجزی به روجه زما ده او د دې جزا به زه په خپل لاس ورکو یو روایت دا دی چې اصوم لی و انا اجزا به روجه زما ده او د دې په بدل کې به روجه دار ته زه ورکړلی کېږم الله وی ستا د روجې په بدل کې به زه درکړلی کېږم زه به ستا شم اندازه وکړئ چې د یو روجې په بدل کې الله به ستا شي نو چې الله ستا شو د خدای ټوله خدای ستا شو که نه شوه هر څه ستا شو نو دې وجه نه عزیزانو لږ سوچ وکړئ